Bismillahir Rahmanir Rahim. Kha nan zumung dars Microsoft Excel ke the Excel formula di function band mata usta mukammal karo ko taqriban 250 zyada function mata usta useful example sar karo ko us razam ta usta nan formula ban kar shuru ko the tool namak ke da silinus likom da marshkom likam che MS Excel formulas bold size board to cut kam aw da se front color da se fill color kha aw border da se to kam dumak tool namak ke jista sta formula ban kar shuru kam bay ta su da formula tarif pe jani ji formula se to ki gi da formula tarif ma ta sta awal aw raz ban kar kade ho khair zbya ta so kar kam pe english ki da formula tarif da se ji formula is a statement written by the user to perform calculation by formula hai bar da jumle se khada chi the user ya zmong ustas pasta likal ki gi pa khadar da chi o hisabi amali jara ki da da formula tarif te formula is a statement written by the user to perform calculation kha po formula ki zata sta awal the tool na ibtidai kar kom yani the tool na makh ki za ta sta basic bane kar kom aw be zoom da se udan de makh ki zo kha the tool na makh ki zara zam awal ta sta the jam formula bane kar kom agan rusta zata sta تفریق فرموله باندې کار کوم او غن روسته تاسو ته د ضرب فرموله باندې کار کوم د ټول نه بیا روسته تقسیم باندې کار کوم ته صحیح شوه دا بس انټر درولو بورډ به کده ها لکه دلته تاسو سو ګورئ زه دلته څه شی لیکم راغلم ته ما ولي کچه امپلای ها امپلای نیم پوسټ او سالری سایشوا او بیلیکم نیٹ سیلری دلته می دا سین ټول دا سلیک لو دام سنټر تر اوسه بولډ میکو او دا زین انده سی بارډر می تور کدا ټایټل می سلیک کدا سی سټایل می تور کو ها زه دلته راځم لیکم مونږ سره کاریګران دی ولی علی خان جان سلام دا کسان دی دا مونږ سره ډاکټر دی دا مونږ سره ورکر دی دا مونږ سره فارمر دی دا مونږ سره ټیچر دی او دا مونږ سره انجینیر دی د دو نارمل سیلری چې دا هغه 1000 روپۍ ده د 2000 روپۍ ده د 3000 او د 4000 د 5000 صحیح شو وګوره د جمع اگزامپل ته مونږ ته کله چې میاشت اخیر شو نو زمونږ رئیس یا پرزیدنت مونږ ته ویل چې یار د څه کارو کې دا هر یو امپلای سیلری سره سلسل روپۍ اضافه ورکي یعنی سلسل روپۍ هر یو سیلری سره زیاتې کوي نو زه راځم دې دپاره چې دا سلسل روپۍ سره جمع کړم لیکم مساوي دغه سیلری واخله جمع کړه ورسره سور سره جمع کړم زه ورته وایم چې سل روپۍ مو ته او بیا انټر کوم نو دا لاندې سلونه کوم زو پر چې زه غواړم خپل اتوماتیک ماته دا سیلری سره سلسل لوپی جمع کی دا بل سټول سلیک کی کیبورډ نمبر کنټرول ڈی پریس کی او دا بم سنټر تر راوړی بولډ بک اوسو ګور تاسو د 2000 روپۍ و یو له سو شو 2200 د 3000 و 3000 جرل یو ډیر لکه 3000 سل شو د 3000 سل شو د 5000 سل شو دا مونږ سره ته جمع ایگزامپل چې ماته ستا کار وکړي یعنی فارمولا کی بل ام دغه زیز سلیکوم کاپی ورته وایم دلته پیسټ کوم او یو بل ځای دلته پیسټ کوم او دلته پیسټ کوم لکه تیار پیسټ وسی چې بیا لیکل ته وخت نشي لیکلو کې نو څه چل میو کدل تر اخلم دا سیلری می ټول دا سه ډیلیټ کړه بل مونږ سره ګورم منفی دی منفی څه کار کوي تفریق دا زمونږ امپلای سیلری دا خو مخکې د دې نه چې میاش پوره شي دا ټیچران یا امپلای یا کاریګران چرته ټور باندې لاړو سفر باندې سي چکر باندې لاړو نو آفیس یا ادارې نه چې دی سلسل لوپی مخ کې اډوانس کې اغستې وي نو زدا تاسو معلومول غواړی چې یاره د دې مونږ سره بقایا 100 روپۍ پاتې کیږي نو لته بولی کې چې مساوي د سیلری نه بوخلې منفی بکې 100 روپۍ سل روپۍ انټر کلیک اوس دا نورم لاندې معلومول غواړی ټول لاس سلیک کړه او بیا ورته وایي کنټرول ډی نو ما ته وګور دی هر یو کس نه سلسل لوپۍ کمې کړي کندې کمې کړي دا مونږ سره د تفریق یا منفی فارمولا
بل ور پسې راځو تاسو ته ظرف فارموله کار کوم ظرف فارموله سره کار کې دا سیلری نت سیلری بیا ډیلیټ کوم ټول دا مونږ سره د یوې میاشتې سیلری ده د امپلای یا کارګرانو نو مونږ کارګرانو ته مخکې میاشت کې هم سیلری پیمنټ نه ورکړی یعنی پیسې هم نه وي ورکړی اوس مونږ غواړو چې مثلا دا تیرې میاشتې پیسې مونږ باندې پاتې د دم پاتې دي اوس مونږ غواړو چې د دوه میاشتو یا د درې میاشتې یا څلور میاشتې 100 روپۍ کېږي مونږ سره صحیح شوه نو زه راځم دلته کې مساوي سیلری به واخلئ زر بے کے سو کے دو کے او بیا بیا انٹر کلک کی او دا سیلنا بس لان سلے کے کنٹرول ڈی بکلک کی سو گور دای دو میشتو سیلری ماتا سکڑا وی خودلا یعنی نیٹ سیلری دو میشتو من سر سوم رکی گی تے 2000 سلور زر شپک زر 3000 ولا زر بل راغلم تقسیم فرمولی دا تقسیم سے کار کے گورا د من سرا دیوی میشتو سیلری دا اس دا ٹیچرانو من سرا 15 سورز کالک اوس زه دا معلومول غواړم چې یاره د 15 ورځې یعنی د نیمې میاشتې به څومره کیږي نو دا مساوي به ولیکئ سیلری به واخلئ تقسیم به یې کوئ په څو په دوو باندې ځکه یو میاشت چې 15 ورځې کړي نو 15 نور به پاتې کړي نو دا به دو تقسیم کړي چې د نیمې معلوم شي انټر کلیک کوئ او دا سیلونه سیلان اصل کې کنټرول ډی کلیک کوئ لکه مخکېنی غوندې اوس وګوره د هر یو سیلری ماته منځ کې نیمه کړه یعنې د نیمې میاشتې 15 ورځو د هر یو سیلری څومره کیږي دومره کیږي دا موږ سره د جمع تفریق ضرب او تقسیم فارمولا چې ما تاسو ته کارو خطا خو موږ په بل طریقه هم کولای شو لکه داسې ګورو چې دلته لاندې راځم همدغه ټیبل کاپي کوم ټول سلیکټ کاپي رایټ کلیک پیسټ اوکے دلته راغلم دې ځای کې مورته ولیکو اډوانس او دلته بیا راغلم و لیکو چې نیټ سیلری اوس وګورئ تاسو اوس ګورئ دا د جمع فارموله زه تاسو دلته کار کوم یا تفریق صحیح شوه دا مې ټول ډیلیټ کړو نیټ سیلری کې اوس ګوره دا موږ سره د کس سیلری ده او دلته کې موږ نه اډوانس اخلي اوس زه معلومول غواړم چې نیټ سیلری د کس څومره کیږي لیکم مساوي د سیلری نه به واخلئ منفي به کوئ څومره اډوانس به منفي کوئ انټر کلک او د لاندې سیلری واخله کنټرول ډی باندې کلک سنټر ته راوړه او دا به بولډ کا اوس وګوره د دې کس موږ سره نیټ سیلری 100 روپۍ کیږي 1000 روپۍ کیږي ولې ځکه اډوانس کې د موږ نه پیسې نه دی اخیستي کوم یو کس چې زه انټری کوم لکه د دې کس موږ نه 1000 روپۍ اډوانس پیښه کیږي اخیستي مخکې نه نو ماته وي د تا سره 1000 روپۍ نیټ سیلری پاتې کیږي ځکه 1000 روپۍ دې مخکې اخیستي کم داسې زیار یو کس ولیکم لکه د موږ نه 500 روپۍ اخیستي اټومیټک ماته وي چې د 950 روپۍ کیږي دا په بل طریقه باندې د تفریق یا منفی فارمولا همدارنګې جمع ته وګورئ جمع څه کار کوي خسی ته وګورئ همدغه سیلونه مې ټول داسې سلیکټ کړو ټول داسې مې سلیکټ کړو کاپي او دلته رایټ کلیک مې وکړو لاندې راغلم پیسټ اوکے دا سیلونه مې ټول ډیلیټ کړو دلته زه راځم لیکم بونس دا مې ټول لیکو لکه دا موږ سره سیلری ده او کله کله میاشت کې موږ هغه ته خپل امپلای ته بونس هم ورکو نو نیټ سیلری دغه څنګه معلوموي راځي ولیکئ مساوي سیلری پلس بونس انټر کلیک او د لاند ټول سیلونه سلیکه کنټرول ډی اوس وګوره دا بونس نه لري 1000 روپۍ دی نو که 1000 روپۍ کوم شهر ده ته ما 200 روپۍ بونس دفتر خواته نه ورکول شو اته وایي 1200 روپۍ کیږي د دې بل کس ته 1000 روپۍ بونس دفتر خواته نه ورکول شو دې بل ته 500 روپۍ نو اټومیټک دغه سیلری کې وګوره نه سیلری کې پیسې څه کیږي جمع کیږي اضافه کیږي دا موږ سره په بله طریقه باندې د جمع فارموله همدارنګه تاسو د ضرب هم کولی شئ د څه ورته وایي د دې د تقسیم هم کولی شئ لکه ګوره د ضرب بله فارموله ستاسو ته کار وکړم دا سیلونه مې ټول داسې سلیکټ کړو کاپی دلته مې راغلم پیسټ سپیشل پیسټ مې کو او دلته مې پیسټ کو صحیح شوه اوس وګورئ تاسو دلته زه دلته راځم لیکم دیز کې دا ټیبل لږ دې خو ته راوړم دلته یو بل کالم موږ ته معلوم پکارېږي لکه دا موږ سره اوور ټایم شو اوور ټایم شو صحیح شوه او ور سره اوور ټایم سره سره موږ سره بل چیرې دی خو ته لیکو
per hour salary. Adul Tarazam Likum net salary. Uso Gorda Del Taragla Madame Paco Lacada Munsara de Ocas Celerida Munsara Dacas over time Banaham Carcay. Uzdam Alumol Wadam Chi Yosat Manamun Casan the Surupe work like Ocas Munsar Yosat Isafakarike Sat Pusar Surupe Dursara. Seishba Amdarangi net Celerida Sugigi. No da Catasu Malutul Casanta Yo Agawa Kawilaka over time Yane Isafakari Yoshe like Isafakari Mun Selupe Yapanzusupe worko Casta. یو سات باندې 500 روپے ورکو نو موږ سره دې کس دې مثلا لس ساته کار کړی د میاشتې اخیر کې معلوم شو د 15 ساته کار کړی موږ سره د 15 لس ساته کار کړی د 40 ساته کار کړی دې همدارنګ دې چره موږ سره 15 ساته کار کړی اوس د موږ دا معلومول غوړ شي د نت سلری 100 روپے کېږي مساوي ورته لیکي صحیح شو دا به وخلی ضرب به کې چیز کې او دې کې او به ور سره جمع کې چی شي سلری یعنی اوور ٹائم ضرب پر ہاور سیلری او جمع سیلری انٹر کلک ہے اس کو دے 900 روپے کی ولی زکا 500 ضرب لسو کی 1500 500 روپے جمع کی 100 روپے کی 900 روپے داد من تے خود لاند سلے کی سینٹر دے راوڑے او بورڈ کے کنٹرول ڈی کلک اسو گوری تاسو نور کسان من تے سو کو پیسے خود لے دا من سرا بلا فارمولا چ ما تاسو سو کو کارو کرل او که تاسو د سیستم جوړول غواړئ لکه ګورئ زلته به تلاند راغلم دا می ټول د ډیلیټ کو هم دا ټیبل مې دیزنه کاپی کو دلته راغلم هم نه کاپی کوم دا دلته دی دیزی کی راځم دا ویلې کوم دلته راغلم ګور دا خو صحیح شو او دا می پاک او دا می پاک وګورئ تاسو تلته دلته سلی کوم اوور ټایم اوور ٹائم یو تلیکو او بیا راغ نیٹ سیلری په بل طریقه باندې اوور ٹائم لکه اوور ٹائم مونږ ته معلومات شته چې مثلا گھنٹه باندې 500 روپے ورکو 100 روپے ورکو لکه دلته ما سره د 10 گھنٹه کار کړی در سره 15 گھنٹه کار کړی د 10 گھنٹه کار کړی در سره بخي 3 ساعته کار کړی دی او در سره بیا 10 ساعته کار کړی دی اوس د نیٹ سیلری سومره کیږي بدون دنه چې مونږ تلیکو چې هاور باندې 500 روپے ورکو ډایرکټ څنګه معلومول شو ما ساوی ورته لیکي دا اوور ٹائم به واخلي ضرب کې سو کې 500 کې او بیا ور سره جمع کې سی شي سیلری ور سره جمع کې د لاندې سیلری ګورل تر ازي ولي کې مساوي دا اوور ټایم ها دل تر ازي مساوي اوور ټایم ضربي 500 پلس چی شي سیلری انټر کلک نو سو ګور ماته معلوم کله لاندې راځه سیلری نو سلی کټول لاندې راځه کنټرول ډی کلک نو مر اتوماتیک ماته ماغه سیلری د تلاند خې چې سو ګورل د 2.5 روپے کې ولی په دې لاس کې کار کړل 500 روپے ګنټه ده نو 2.5 روپے د شو زر پیدا دي 2.5 روپے شي دا په بل طریقه باندې موږ سره د اوور ټایم معلومول دا څنګه لاندې زر اعظم دی خو تا نور فارمولې تاسو کار کوم بر اعظم دی سیټ کې لکه مثلا دلته اعظم تاسو چیرته سامان اخلي خرڅوي صحیح شوه زل تر اخ نوم لیکه چی ائیټم صحیح شو پرایس او کوانټیټی نت پرایس دا بیا د سلیکټ کړو سنټر ته میرا وصول بورډ میکړو او دا سی فلو دا سی بارډر مته ورکه اوس لکه زل تر اعظم سی پی یو خرڅوم مونیټور لکه سامان ز خرڅوم نو د پرایس دلته لیکم او د تعداد لیکم 100 روپے کیږي ماته اتوماتیک وخی مساوي به لیکي کوانټیټی یا مقدار به وخلی ضرب کې چې کې پرایس کې انټر بکلی کې یا د سیم کول شي مساوي پرایس به وخلی ضرب کې کوانټیټی کې فرق نه کوي ځکه دواړه ضرب کیږي چې ضرب کې یاده مخ کې ضرب کې هغه یو شر انټر کلک کوي دنه د ځینې مې سلیکټ کړل څه ټول دا مې د سی بارډر مور کې سنټر ته مې راوست لکه ګوري زدل تر هغه د پرایس مې بورډ کړم لکه زدل تر اسم او دا سیل نه ملان د سلیکټ کنټرول ډی اوس دلته موږ نه چا سی پی یو ولې سی پی یو درنه اخلم ښه سی پی یو اخلي هاو سی پی یو په سور زورته چې سی پی یو په 2000 روپے د موږ سره دانه سو دانه سی پی یو اخلي دا کس موږ لس سی پی یو اخلي اتوماتیک ماته څه کوي دغه پیسې خې چیر دنه 40000 روپے واخله ځکه لس سی پی یو 40000 روپے کې کم د سی زورته چې موږ سره بل یو کس راغی مونیټور نه اخلي ښه دا مونیټور دانه په 100 روپے دي دانه په 100 روپے دي نو موږ ته چې سو دانه اخلي زورته چې دمنه سل دانه واغستل سل دانه اتوماتیک خې ماته وي چې د 200 روپے کې دا تقریبا یو لګ روپے کې
اند دا موږ سره بل فارموله د سلینګ آیټم د پاره نه سامان خرڅول د پاره همدارنګ مثلا کتا سو مثلا بوره خرڅو یا کچالو خرڅو یا د سنور شین خرڅو هم دا فارموله ورته موږ استعمالو صحیح شو دا موږ سره بل فارموله د سلینګ آیټم د پاره خو بعضی وخت کې تاسو فکر کړی یو کس موږ نه کنسیشن هم غواړي کنسیشن نو دا سلونه زس سلیکوم دسی دلته راغلم جدای لیکم آیټم او بیا دې خو راځم لیکم پرایس او بیا لیکم کوانټیټی بل ډسکاونټ یا کنسیشن او بیا لیکم نیټ پرایس دا مې ټول لس سلیکټ کړو سنټر ته مې راوستلو بولډ مې کړو او داسې بارډر داسې فیل او داسې کلر مې ورته ورکړو دا مې بیا داسې سلیکټ دونه سلونه او داسې بارډر مې ورته ورکړو اوس زه مثلا مان یو کس راځي ما ته وایي چې یاره زه درنه سی پی یو اخلم ښه سی پی یو رانه اخلي دانه ما ته وایي 100 روپۍ ضرورت یم چې یاره په 2000 روپۍ دي دا وایي داسې کار وکړه زه درنه 40 دانې اخلم خو دانه کې به ما ته 100 روپۍ پرېږدي دانه کې نه ما ته به پرېږدي یو زرګون به راته پرېږدي 40 دانې درنه وړمه زه یا مثلا یو 500 لوډ به ما ته پرېږدي پکې نو نیټ پرایس 100 روپۍ کېږي داسې کار به وایي کې مساوي به ورته ولیکئ صحیح شوه پرایس به واخلئ ضربې کوانټیټي کوي او منفی به کوي ترنه چې ډسکاونټ انټر کلک کوي او کنټرول ډی لاندې سلیک کړه کنټرول ډی پریس کړه دا سنټر ته راوړئ بولټ او دا مې واغستو سنټر ته بولټ مې کو لکه مثلا موږ یو کس راغی سی پی یو درنه اخلم دانه په 2000 روپۍ د 100 دانې اخلي دا وایي زه درنه وروره لس دانې اخلم نو لس دانې اټومیټک ماته وایي د 40 روپۍ کې زه تم چیرې دینه 500 روپۍ لرې کړه ماته وایي چې 9500 روپۍ ته څه وکړه واخله درنه همدارنګه کې یو کس موږ نه مثلا ماته راغی زه درنه هارډ ډسک اخلم ښه هارډ ډسک دانه په 100 روپۍ ضرورت چې 1500 روپۍ دي دا وایي وروره زه داسې کار کوم دانه زه اخلم 5 دانې خو ماته بیا 5000 روپۍ پکې 500 روپۍ به پکې پرېږدي خو دا 5 دانې 100 روپۍ کېږي 1500 روپۍ کېږي ضرورت چې یاره 100 روپۍ 200 روپۍ دینه کمې کړه د لارې کرایه نو 1300 روپۍ ته واخله دا په بل طریقه باندې سیلنګ آیټم یا د سامان خرید و فروش بل اوس دا ګوره که ستاسو دلته فکر وي دلته چې موږ دا پیسې ورکړې لکه ډسکاونټ یا مراته موږ جمان د سینه دی لکه چې مثلا یو دانه کې 500 روپۍ ماته پرېږده ما ورته ټول پیسو کې تا ته 500 روپۍ پرېږدم خو بعضې کسان وایي چې یار داسې کار وکړه ماته یو دانه کې مثلا 500 روپۍ پرېږده نو لس دانو کې به 100 روپۍ پاتې شي ورسره همدا سیلونه بیا کاپي کړو ټیبل مې سلیکټ کړو کاپي مې ورته ولې لاندې راغلم پیسټ مې کړو اوکې اوس وګورئ دلته دا ډیټا مې بېرته ډیلیټ کړه او دا مې څه کړه ډیلیټ مې کړه دلته راځم لیکم از اکول څه چل به کې ورته وایي وروره دا پرایس به واخلئ ضرب کې کوانټیټي کې صحیح شوه منفی به کې ترېنه څه شی قوس رو څه چې شی به د منفی کې ضرورت هم چېره دا ډسکاونټ به ضرب څه شی کوانټیټي دا قوس بند کړه انټر کلک کړه اوس دلته تل لاندې راغلم دا مې سلیکو کنټرول ډی اوس تاسو ورته وګورئ ضرورت هم چېره ما سره سی پی یو قسمان اخلي لس دانې 5 دانې من اخلي 5 نو ماته وایي 10000 روپۍ چې ضرورت هم چې یاره داسې کار وکړه دانه کې ورته 100 روپۍ پرېږده نو 100 روپۍ کېږي وایي 10000 روپۍ دانه کې چې 100 روپۍ پرېږدم 5 دانې اخیستې دي نو دا 100 روپۍ کېږي 500 روپۍ مراد شو نو وګوره 10000 روپۍ چې 500 روپۍ لرې کې 100 روپۍ پاتې کېږي 9500 روپۍ شوي دا په بله طریقه باندې موږ سره لکه مثلا دلته یو کس ماته وایي چې یاره زه تانه څه کوم رایس وریجې اخلمه کیلو 100 روپۍ ضرورت هم کیلو په 100 روپۍ ده ماته وایي ورور داسې کار وکړي کیلو کې 50 روپۍ ماته 10 کیلو په کار دي 10 کیلو یا 40 کیلو راته پکار دي خو کیلو کې 50 روپۍ راته پرېږدي 40 کیلو خو دا 100 روپۍ شي 2000 روپۍ شو تم چې کیلو کې 50 روپۍ ورته پرېږدي 100 روپۍ شوې نو 50 روپۍ چې دا کې تقریبا 100 روپۍ کېږي 100 روپۍ کېږي 50 دانې 40 گونه 100 روپۍ کېږي نو 100 روپۍ ته کمې کړې دي نه 100 روپۍ واخله 900 روپۍ واخله تر یا په همدې شکل مثلا موږ ته یو کس وایي زمیټ غوښه درنه اخلم یا مثلا زه ته وایم چې پوټیټو پوټیټو الوګان درنه وړمه کیلو 100 روپۍ دا وایي چې کیلو یاره دي 50 روپۍ ښه زه درنه د 2 دړۍ وړم یعنی 10 کیلو درنه وړمه نو ماته بس چلو کیلو کې به 3 روپۍ پرېږدي راته یا دړۍ کې بل او کیلو کې به 3 روپۍ ته پرېږدي صحیح ده هلته ورته 3 روپۍ ولیکه نو اټومیټک 3 روپۍ کموي 100 روپۍ شوې 1.5 روپۍ سره مراد شو واخله ترنه وایي 450 روپۍ ته واخله دا موږ سره په بله طریقه باندې څه شی د سیلنګ آیټم یا د سامان خرید فروش خرڅول نوری فارمولی انشاءاللہ زتا ستا بل ریکارڈ کی کار کوم